نه چې کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او ښکلي پښتانه یاران وایه که نه څنګه دي هغسې زما سره ناست په پټاټونو کلاس کې چې به هره ورځ نښتې په جنګونو یو بل به مو ورغړ او څښا به په ریګونو کار راته استاز به شو موږ به په ګپونو هغه ټول واړه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي کار کسب کوي که نه سره پیسه ګټي که نه سم د ماسپښینه اوس لوبو له راځي که نه هغسې محفلو کې اوس کیني پاسي که نه هغسې رباب منګی چرته غږوي که نه وریږي مې په زړه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او ټول لا بېروزګاره دي شته څوک نوکران پکې ټول جولا بې ښځو دي شته څوک خاوندان پکې چرس سګرټ خو نه څکي څوک شته څوک لوپران پکې او دا خاوره چې وستایي شته څوک شاعران پکې یو بل ته درانه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او دا بند پکې سپیشل د مسافرو دپاره چې اوس د ښار په دوړو کې سترګې مړندې شولې مخکې په یارانو به خامخا خوږې شولې یو بل به مو ولیده ختمې به ګیلې شولې وخت جدا جدا کړلو ورکې یارانې شولې سترګو له رانجه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او هیري بند دی چې مونږ څوک یادوي پکې ذکر مو کوي پکې پاس مجلس زمونږ په سر چرته څوک کوي پکې اوس په خپل جنون باندې څه نڅه لیکي پکې او هغه په مونږ ګران او تر کلي ته راځي پکې او غرونو کې پراته یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي نه جومات له ورکړې او نه مدرسو له ورکړې قربانۍ سرمنې ټولې مې کدوله ورکړې یا پکې لا بله او څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینمه سړیتوب تمغې ټولې نه سړوله ورکړې صرف د خپل ارمان ډولۍ مو پرې راوړې نه ده موږ خپلې اوږې ډېرې ښه نو زه به ته درمان صاحب اول خو مینهوالو ته ډېره مینه احترامات او د لوی اختر مبارکي په اډوانس کې وامه څو شعرونه نه وي چې نور ګوره ښه په غم لړلې زندګي کومه دا خو په زور هسې خندا او خوشحالي کومه او په رنځور زړه په ماتو خپو د ژوند دانه په لاره بیا خو م روان یمه د وخت سره سیالي کومه او زما د شعر چې مینهوال شته نو دا وجه ده چې زه ساده او ولسرنګې شاعري کوم او دغه څو شعرونه به درته نوره د اختر چې په دې بانو مې مسافر بچی خبر له راځي په دې بانو مې مسافر بچی خبر له راځي کله په سوال د چا واده کله اختر له راځي او خدای زما د مسافر بچی به دا برخه وه چې پټې سترګې جوبل به خپل در له راځي او دغه متل د زمانو نه په پښتو کې شوی کاڼې چې ځي نو اکثر د یتیم سر له راځي او په بله خاوره څوک ټوپک او توره نه راخلي خو هر یو ظالم د پښتنو وطن ته شر له راځي او تر زه خو دې جنون ته فکر وړی یم چې کله په سوات کې اوسي او کله پېښور له راځي او دغه څو شعرونه نور هم وریځې دي چې په اسمان کې چې وریځو ورکړې غاړې په اسمان کې چې وریځو ورکړې غاړې نو باران کېږي ته اوس چرته کړې نغاړې او د څوکړې هغې سپېرو دوړو کې نه تلې چې موسم د یارانې شو نه ته لاړې او په تلو تلو کې دا یوه خبره واوره اوس خو خاندې خو زړګي بیا به جاړې او چې باران د خپل دیدن دې پې کات کړی د زړه للمې مې پرتې دي ځکه شاړې او یخ باران د ژمي شپه اور ته ناست او زه دې خوا کې یم او تره نور څه غواړې او تره یو څو شعرونه یو دوه که نه ژوند نه چې څوک ستړي شي نو څه کوي ما ته خو بیا خیال له خودکشۍ راځي او کور ته لاس نیولی مې بوځي یاران لار کې مې ریل ګاډي پاټلی ډېر ښکلی او دغه دوه شعرونه به خپل مینهوال ډېر راته څو پیرې چې زما نوم پکې خامخا
ما د پاره سید عرب خان ته دغه دوه شعرونه په پښتنه مینه چې د خلکو سترګې دي ناجوړه د زړه سره نه شو دواړه په یو شانتې جوړو کې د نظر نه شو او پکې د یو بل په دیدن چې ښه ماړه شولو نو په اختر څه کوي خبر که د اختره نه شو او دغه څو شعرونه ستاسو د طرفه هغه جواد ضمیر ورته چې لوی افغانستان سره تعلق ساتي ډېر مینهوال دی هغه ته چې که د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی او دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی او دغه دوه شعرونه نور چې بیا بیا مې خفګان سیوا کېدلو له ما باندې د غم کیسه د سره کی او څوک خو ناخبره یي خبر نه یو څوک رانه خبر ځان ناخبره کی او دغه دوه درې شعرونه نور چې غټ ظلم به صرف په خپل زړه وکړو مونږ که خفه شو ستا به څه وکړو او دغه یو تکلیف را باندې تیر شي چې ستا په تمه لارو تګ کاته وکړو او دغه څو شعرونه نور هم چې خلاص خو به اشنا ستا د ستمه شم او خدای مې د زر مړ کړي چې بېغمه شم او هسې انتظار را باندې مه کوه او یاره که راځې چې دې په تمه شم او بیا به دې لمبو ته رانږدې نه شي او ستا د زړه پتنګ لکه زه شمه شم ما نه به کور غوندې چاپېر وي خو ما نه پېژني او په ما مین خلک به ډېر وي خو ما نه پېژني او په یو لفظ کې د غزل به ورته ښکاره مزه او ډېر لیوني به مې د شعر وي خو ما نه پېژني زما د ستړي ژوند د حاله که خبر شو یاران بیا به په ما د سره تېر وي خو ما نه پېژني چې دغه ستاسو په غوښتنه چې د خپل ښایست او د خپل نوم په خیال مغروره جانان زما د زړه د کتاب پاڼه پاڼه ولوستله او چې خپل نوم او خپل ښایست یې پکې ونموندو ما ته مسکی شو ویل جدا کتاب دی بل لیکلی زما د مینې پکې بلکل تذکیره نشته دی او په دې کتاب کې خو زما اړونامه نشته دی ما چې به مخکې کله ستا د زړه کتاب لوستلو په هر یو لفظ کې به مې نوم او خپل ښایست لیدلو خو زه چې ګورم دا کتاب راته بدل ښکارېږي زما د نوم په ځای اوس نوم پکې د بل ښکاري یا دې زما په حسن ښکاري څه ګمان راغلی یا دې د زړه کور ته څوک بل چېرته جانان راغلی نو تا خو به وی چې هر کتاب به ستا په نوم لیکمه د ښایستونو صفتونه به دې هم لیکمه خو دې کتاب کې مې څنګه نوم نشته حیران دې کړمه ما له جواب راکړه او تره پریشان دې کړمه تا خو دا ټول کتاب د بل چا په نامه لیکلی زما د مینې حق د بل بنده له څنګ ورکړی په خاموشۍ باندې خلاصېږي نه جواب غواړم او زما په نوم لیکلی ستا نه ستا کتاب غواړم نو هغه کتاب څه شو زما د عشق داستانو پکې زما د نوم او د ښایست پوره بیانو پکې پوره شیبه پس ورته غلی شان ګویا شوم زه هغه کتاب څه شو په دې ورته لګیا شوم زه ما وی ته څه وایه چې زما د نوم کتاب څه شولو ستا د ښایسته تعریفونو هغه خواب څه شولو ما وی هغه وخت درنه تیر دی اوس ارمان مه کوه او د زړه کتاب کې مې د خپل نومیز ګمان مه کوه هغه خو زه په تا مین وم ما ګل ګڼلې په خپل کتاب کې د ستایلو مې قابل ګڼلې خو ما د خپله ځانه ګران وي خو تا نه پېژندم زما د زړه د کلي خان وي خو تا نه پېژندم هر غزل کې به مې ستا د حسن باس کولو ورپکې ستا د نامې ذکر به مې خاص کولو شک پکې نشته ستا په نوم کتاب لیکلی مې و ستا محبت او ستا ښایست پکې ستایلی مې و اوس موده وشوه هغه کتاب سېځلی مننه چې شک پکې نشته ستا په نوم کتاب لیکلی مې و ستا محبت او ستا ښایست پکې ستایلی مې و خو څه موده وشوه هغه کتاب سېځلی مې دی په زړه مې ستا د مینې اور بل وجلی مې دی ګرانه په دې کتاب کې ستا بلکل نامه نشته دی ما خو اوس ستا د ستایلو څه قرضه نشته دی هغه پخوا و هغه پور درله خلاص کړی مې دی د مینتوب په وخت کې نوم درله ستایلی مې دی اوس مې اشنا ستا د ستایلو سره کار نشته دی ځکه چې ستا په محبت زما اعتبار نشته دی د جدایۍ په اور دی زه ګوره سېزلی یم تا خو خپل وس کړی دی زه خو تا وجلی یم
ما د هر قسم حالات مقابله کړې ده اخره قسم چې چېرته تا ته مې ګیله کړې ده ستا خو دا خیال و بې له ما د ده ګزران نه کېږي څنګه چې فصل بې بارانه په ښه شان نه کېږي خو ګرانه زه خپلې پښتو دومره سخت کړی یم چې ستا د مینې نه یې بلکل منکر کړی یم د زړه په کور کې مې نور ستا د ناستې ځای نشته دی یو لم هم ستا یارۍ ته نور سمې نشته دی او څنګه په اعتبار کې د ټک راکه تور خامار وختې ما خو د یار په شان ګڼلې تا یار وختې نو هغه ستایل او یادول بس چې یو خوب وګڼه هغه زما د فکر خیال او لیونتوب وګڼه څنګه چې ستا په نوم کتاب خو سېزلی مې دی دغسې دا کتاب په خپل جنون لیکلی مې دی که ګورې وی ګوره او که نه یې ګورې دا ستا خوښه ده خو زه چې څه لیکمه ګرانه دا زما خوښه ده زه د خپل زړه د کلي خان یم غلام نه یم تا ته به ټول عمر ولاړ زه لاس په نام نه یم او په سوال منت باندې کوسترګې زندګي نه کومه یولم ښه نور ستا د حسن بندګي نه کومه زه د خپل خیال او خپل قلم پورې اختیار لرم یاره نه یم ګوره ستا نه ښکلی یار لرم ستا که دا خیال چې به دی ما له پښتو پرېوځي یا د ده اوښکې به زما په دروازو پرېوځي نو دغه ارمان به د چرې چرې پوره نه کړمه تا ته په سترګې به یو اوښکه پوښتنه نه کړمه ځکه چې ما د پښتنې خاورې سینه رودې ده لار مې پښتون ګورې مور مې پښتنه رودې ده او تر او تر به یم خو ژوند د پښتنو سره کوم او زه ستا نه ډېره مینه ګرانه د پښتو سره کوم زه ستا نه ډېره مینه ګرانه د پښتو سره کوم دا اوتر هغه شاعر دی که نه چې موږ کله دله راشو چې ریکارډینګ کوو دا وایي موږ سره هېڅ هم نشته ډېر شاعران داسې دي چې هغه کیمرې ته کښېني د هغوی نه هر څه هېر شي واحد دا یو اوتر دی چې کیمرې ته کښېني یو ولې ما سره څه نشته او بیا بله ډېر شی ورته رایاد شي نو بس اوتره دغه زمونږ یو ګران کشر دی په دوبۍ کې که نه عبید خان نوم دی او دې اختر له دا دی را روان هم دی د دیر دی هغه ته یو دوه شعرونه ډالۍ که زما دپاره بس هغه ته خو به دغه دوه شعرونه ستاسو دپاره ډالۍ کړمه چې هر څه ډېر دي خو یو ستا د دیدن کات دی او ځکه ګران خو دې په مونږ ملاقات دی او مسافره که ته خپل وطن ته رالې نو ما منلی ستا په سر باندې خیرات دی ډېر ښه دی او لږې تندې خو زمونږ زندګي ده او دغه هېڅ نه دي خو دا تکلیف ترې زیات دی او دوه یاران مې په مثال د دوو سترګو یو د کوزه پېښور دی او بل د سوات دی او ستا او تر قدم ته چې زه ګورم نو داسې ښکاري چې د ژوند نه د زړه مات دی او دغه د څلور شعرونه بس دې مینهوال ته چې ساقي چې مې خمار کې وام د ټول وطن باچای شهاب خان ته چې ساقي چې مې خمار کې وام د ټول وطن باچا یم سوچونه د خپل یار کوم د ځان سره لګیا یم او چې هر یو رګ مې اوس کې د وفا وینه ترې څاڅي خو افسوس صرف په دې دی چې مین په بې وفا یم او د کلي په کوڅو کې مې بیا مه ګورئ که نو موتر یم یارانو چېرته مړ به په سارا یم ډېر ښه دی ډېر ښه ښه ده چې ورانه شوله دومره ضروري خو نه وه او د مخامخ سترګو یاري وه سیاري خو نه وه او چې پکې هر وخت د ګټې تاوان سوچ به وستا دا زما مینه و اشنا دکانداري خو نه وه او د عشق په ټاټ باندې دانه د زړه په داو ویشته شي ښکلي یې داسې د نوټونو جواري خو نه وه او مونږ که بې نیټې زاړه شو خو خوارانو ځکه ته څنګه زوړ شوې ګرانه ستاسو څه خواري خو نه وه او خانجي دا تا چې خوار مزدور په کم ناتار رټه تا سره کړې د څه دیله مزدوري خو نه وه او چې یو سړی د جنون مقام ته ونه رسه وسې الفاظو د اوتر څه شاعري خو نه وه ډېر ښه دی ډېر مزېدار اوتره ډېره مننه بس دا ډېر شی ورته مې وویل نه بیا به انشاءالله بیا بل وخت لا نوي شعرونه ولیکو بیا به راشي دا ډېر شی دی ښه ټیک ده که نه خدای خوشحاله که دا نیکي منګېره نه کړه